السلام عليكم مرحبا سنجي تيك تاك مرغرو ابل فيديو ورا فيسبوك وكاله كومنتس ولا كل دغه نه موږ نن چیلنج داري چې نومره مشهور چیلنج دي صدا ګیلاس پر ډاکو تر چا په نمبر کې وبد پیش دی ګیلاس نو هغه به بیل دي باندې موږ بیا زګ ولا سپری کو سیدا نو چیلنج شروع کیږي پلې زګ نه ځان بچ کړو گزاره کا الیکا یې دیکھ لی راته کټه ملي لنګ ای یار زه په ډیر لري مشه مو ته ولې خاص اسمت نه زګ نه مې وره زګ نه مې وره یار نه ګلاس نه ادو کنه شابه خو دا ولدم خیال کوا کنه ګټم به اس کتوی دې کړه وره خبرې صحیح کر رہی ہے سنا خگو رکھا آگ سے لاڑو بہ خبر ہو رہا نہیں گلاس بیا با خبر ہو رہا نہیں ورخه
نعم دي سيرت تفيش ندي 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 ولا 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 ندي ندي لا لا كوكور تفيش يا بيو ندي ندي لا كاكي برا لا كراني سي كراني ندي تفيش يا بيو نعم نعم بازا باكان يلا كو هذا سنگ چليا بدي كو سر زي نشتا ما تشي سيري شاب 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 ده بس بس لاري بس مشود غير بس كده بس كده غير ده تختي ورقة ماذا بقى ورقة غير ده مشود بيخي غير ده أكثر توبة لاري ورقة راشي بينا راشي بينا دي سرت الساس كي غورا ده دار دينا دار دينا ده كم ده دار دينا غورا